امروز روز فراغت ماست و من درسای در مورد رهبری زنان آموختم. امروز فراغت به جشن گرفتیم و من واقعا احساس خوشی میکنم که مایه فخر استادایم، خانوادیم و کشورم شدیم. واقعا بالای خود افتخار میکنم. حقوق زن فهمیدم که من میتونم امروز که درباره حقوق خود فهمیدیم خود واقعا توانمند احساس میکنم که میتونم که از طریق امی برنامه خدمت به خانوادیم، اجتماع و کشورم شم. مدیریت یا رهبری علم زده کول دا ضروری نه ده چې موږ صرف و صرف تر دفاترو پورې محدود وساتو. دا ضروری نه ده چې سبا ته که تاسو یا تاسو فامیل کې د موږ تاسو کلتوري کوم جوړښت سره د هغې په اساس که څوک درته ووایي چې تا دا د مدیریت زده کړه وکړه نو ته په کوم دفتر کې به کار کوې چې سبا ته ته مدیره واوسېږي. اکثره د موږ د علم په باره کې هغه عملي خوا په نظر کې نیول کېږي او بیا تصمیم نیول کېږي چې آیا دې خوا ته موږ لاړ شو که لاړ نه شو. مدیریت ضروري نه ده چې تاسو په یو دفتر کې د یو میز تر شا ناست واوسېږئ او تاسو د مدیریت له هغو خاصو ټولز یا افزارو نه کار واخلئ. مدیریت په هر نقطه د ژوند کې تاسو په درد لګېږي. که تاسو په کور کې واوسېږئ تاسو د خپل اشپزخانې مدیریت کوئ، که تاسو د خپل سالون مدیریت کوئ، که تاسو په دفتر کې یاستئ د هغې د مدیریت کوئ، خپل اولاد سره د خپل فامیل خاص د کورنۍ اقتصاد مدیریت کوئ، د ټولو مسایل ته تاسو ته ضرورت شته چې تاسو د مدیریت هغه مهارتونه ولرئ. زه امیدوار یم چې په تیرو دریو میاشتو کې چې تاسو دلته راغلئ خپل وخت هم ورکړی ده، هغه مهارتونه چې تاسو ترلاسه کړي دي هغه په خپل عملي ژوند کې، په روزمره ژوند کې، خپل د کورنۍ ژوند کې هغې نه پوره کار واخلئ. مدیریت سره هغه ډېر زیات راکټ ساینس نه ده چې باید موږ صرف یو ډېر غټ پروجکټ مینجمنټ وي، یو پروګرام مینجمنټ وي. د یو سیډ یو غټه پروژه ده او د دې وزارت یو غټه پروژه ده، نو بیا موږ پروجکټ مینجمنټ باندې فکر وکړو. پروجکټ مینجمنټ ما ورته ویلی چې ډېر ساده بسیط د تاسو له اشپزخانې شروع کېږي او همدغسې بیا ځي تر د بی بی ګل تر دفتره پورې چې د افغانستان لومړۍ مېرمن ده. یعنې دا سفر هلته ده که هلته ده، یعنې تاسو باید د خپل ریسورس مینجمنټ او خپل ټایم مینجمنټ ټول په باندې نظر ورکړئ. زه امیدوار یم چې دغه څه مې چې زده کړي دي په تېرو دریو څلورو میاشتو کې دا عملا تاسو ترنه کار واخلئ په خپل عملي ژوند. که چېرته تاسې د افغانستان اوسني حالت کې د ښځو وضعیت او د 14 کلونو یا 14 کلونو مخکې وضعیت وګورئ، تغییر تاسې وینئ. د طالبانو په وخت کې خصوصا ښځو ته د تعلیم او تحصیل اجازه نه وله. نن تاسې په مریم پوهنتون کې او د تاسې په شکل زرګونه نجونې د افغانستان په مختلفو ساحو کې تعلیم او تحصیل مخکې بیایي. دا یو غټ تغییر ده. که چېرته تاسې اوسنۍ ډیټا وګورئ، 6000 نجونې یا ښځې په پوهنتونونو کې درس وایي، له 3 میلیونه نه زیات نجونې په مکتبونو کې درس وایي. او که چېرته تاسې د ښځو صحي وضعیت وګورئ، له 50% نه د مرګمیر یا د مړینې خصوصا د ولادت په وخت کې د ښځو مړینه له 50% نه کمه شوې ده. همداراز د افغانستان په مختلفو ساحو کې پخوا موږ او تاسو کلینیکونه او نور شیان نه درلودل، شپخانې نه درلودلې. خوشبختانه اوس د افغانستان په 95% ساحه کې ښځې 1 ساعت له کلینیک نه لرې دي، یعنې د دوی کورونه له کلینیک نه 1 ساعت لرې دي. نو ځکه د دوی د ماشومانو او د ښځو مړینه کمه شوې ده. دا هغه تغییرات دي چې د افغانستان حکومت د امریکا متحده ایالاتو د USAID ادارې او د نورو بین المللي ادارو په مرسته باندې دا هدفونه ترلاسه شوي دي. بله خبره، تاسې د جوانۍ په آخري میاشت کې خپلو پروژو باندې کار کړی ده. هغه پروژې تاسې د پروژو په شکل مه پرېږدئ، په هغه باندې کار وکړئ تر څو هغه نه یو بزنس تاسې جوړ کړئ. ما میخوایم به خواهر عزیزم وبښیم که تنها با فارغ شدن شما دنبال فرصت نرید.
شاید فرصت های کاری در ادارات دولتی خود بسیار کم است و سکتور خصوصی ما شما که کمپانی های تجارتی و صنعتی هستند و بسیاری خواهرهای ما هستند که کمپانی های بسیار کوچک متوسط در حد یا بزرگ هم دارند، یعنی تنها به این معنی نیست که شما از یک برنامه خارج میشین برین به دنبال یک فرصت کاری و وظیفه بخواهید. شما خودتان میتونید که یک فکر داشته باشین، تفکر داشته باشین. نمیتونید که بیشتر یاسر صاحب گفتن که پروموت سه بخش داره. یک بخشش مشارکت زنان در اقتصاد است. اونا تمویل میکنن این برنامه را، این پروژه را که اگر شما یک انترنشیپ خوبی انترپرنورشیپ چون کانسپت انترپرنورشیپ نمی است که چه قسم یک بزنس نو شما در افغانستان یا در سازه کاری خودتان ایجاد بکنید. شاید هم سرمایه گذارا هم هست که شما را حمایت بکنن به سکتور خصوصی. خوشبختانه دونر هم هست، دولت ادارات دولتی هم هستند. از این امکانات شما میتونید که استفاده بکنید و خودتان یک جایگاه کار را ایجاد بکنید که با خود دیگر کارها را مسئول بگذارید. تنها پشت فرصت کاری شما نرین، شما باید در فکر بزنس هم باشید.